نيجا ما يا قربان ايوه ده سامحونا ده ولا خبره ولا يوديني جوا الجد اخد بجدوا وتفيد خد اي وخد الله دي وبخي خبره خوابره كده يبنزيني بالسيارات او الدنيا دي نوتيني مبرده حقيقة بجدوا وتا يا رو استاذ دا پانا والا چې سم لري کنه دا غون جون دې نه نه پکې ولي کا ټول دا پکې ولي کا ټول دا پکې ولي کا دا والا لاس ته روپۍ راکنه دا پورا جان دې نه نه را دا ولي کا مشکل باندې دا لاس روپۍ دا واه لا پوهه شي السلام علیکم وعلیکم السلام استاد ما جوړه تیار کړی اگر شاگر دا 804 نمبر جوڑا گا وارے دا وارے ہاں شور بشو استاد ساڑھے نو سو دا وارے وہ شانتک نے 50 را وارے څنګه په چا سره راکا ما ته رښتیا مو وکړه ما دې پرې دا واده مې له استاد دا ورته پیسې هغه په چا سره راکا نو بیا دې خبره کا وکنه نن سبا سپر ګیز نو دې استعمال کو سوال کې ير دا والا په چا سره دا ما ته بچا دا نه کړ